السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زما کرم خان تاسو او ریو ګوري شمال ډیو اول د مهمو خبرونو سره ټکی وزیر خارجه شمه قریشی ویلی چې عرب امارات با چرې هم د بھارت په اشاره د پاکستان سره تعلقات خراب نکړي هغه ویلی چې بھارت عرب امارات سره تعلقات لري خو بل طرف ته پاکستان ته هم په عرب ملکونو کې خصوصی حیثیت حاصل ده د نن لږ شاهد حقانې باسي ویلی چې د ناانصافۍ دور ډیر وخت لپاره نشي چلیدی شاهد حقانه باسي ویلی چې حکومتي وزیران په ټي وي راځي او قوم ته دروغ وایي چا چې ریلوې وزارت ونه چلولو هغه وزیر داخله جوړ کړی شو څوک چې الیکشن کې داندلی کوي موږ د هغوی خلاف یو او د هغوی لار به ضرور نیسو د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان یو غونډې ته ویلي چې ټوله صوبه زما حلقه ده ځکه چې زه د ټولې صوبې وزیر اعلی یم وزیر اعلی زیاته کړې چې عوامي مسلې حل کول د حکومت پرز دي هغه زیاته کړې چې د عوامو ټولې مسلې به په ترجیحي بنیادونو حل کولی شي ملک یې کورونا وبایي شکل اختیار کړی چې له وجې د روزانه په بنیاد په سوونو حلق پل ژوند لاس ورکوي د تیرو څلېږدو ګنټو دوران کورونا وایرس نه دوه شپېته کسان په حق رسېدلي دي چې ورسره ملک د ټوټل مرګونو شمېره 9392 ته ورسېده د نیشنل کمانډ اینډ آپریشن سینټر مطابق ملک د کورونا نور 1292 تازه کیسونه رپورټ شوي دي د نن لیک سینیټر کلثوم پروین په حق رسېدلي کلثوم پروین د 1300 ورځې راسي د کورونا پرنز اخته شوی وه د کلثوم پروین په مړینه د سینټ چیرمین او ډیپټي چیرمین سینټ د مرحومې د مافرت دپاره دعا غوښتې او د سینیټر کلثوم پروین غمځپلې کورنۍ سره یې د مرحومې په مړینه د غمرازۍ اظهار کړی کورونا کیسونو کې اضافې له کبله سعودي عرب پیزایي آپریشن یو هفتې دپاره معطل کړی عرب میډیا مطابق د سعودي حکومت د ټول بین الاقوامي پروازونو ځنډولو حکم جاری کړی پابندۍ نه وروسته پاکستان انټرنیشنل ایرلاین سعودي عرب دپاره خپل ټول پروازونه کینسل کړي دي دا خیبر پښتونخوا په شمول ملک کې اهم صوبو ترسره کولو دپاره د امریکې امداد په دغه اهمو منصوبې کې د کورم تنګي ډیم توربیلا ډیم او د قبایلي ترقیاتي منصوبې شامل دي کورونا کیسونو کې اضافې له کبله حکومت په ټولو دینی مدرسو کې د تعلیمي سلسله بندولو احکامات جاری کړي د نیشنل کمانډ اینډ آپریشن سینټر مطابق مدرسو کې با کورونا سوپیز له کبله پارزی توګه د درس او تدریس سلسله معطل وي حکومت باقاعده نوټیفیکیشن جاری کړي برطانیه کې په یو ورځ د کورونا شپږ دیر زره کیسونه رپورټ شوي دي برطانیه کې په ګڼ شمېر کې وګړي د کورونا پرنز اخته شوي خلکو لندن پرېښودې ریلوی سټېشنو کې د مسافرو ډېر رش جوړ شوی وزیر صحت لندن پرېښودونکي غیر ذمه دار وګړي ګرځولي دي د کراچۍ بهادر آباد د دریو میاشتو تختولی شوی ماشومه د کورنګۍ علاقې نه ترلاسه شوی ماشومه تختونکي زنانه گرفتار شوې ده افغانستان کابل کې ممبر اسمبلی په ګاډي حمله شوی د حملې په نتیجه کې 9 کسان په حق رسېدلي دي او ګڼ شمېر جوبل شوي پېښور سیټي ټاون کې اور لګېدلې نتیجه کې شپږ کسان سوځېدو له کبله سخت جوبل شوي جوبل کسانو کې ماشومان هم شامل دي امدادي ټیمونو زخمیان هسپتال ته منتقل کړي دي سیټي ټاون کې ګیس سلنډر دماکې له کبله اور لګېدلې د بیت الله دروازه ډیزاین کوونکې انجینیر مونیر الجندی په حق رسېدلې د حق رسېدلې تعلق د شام سره و
کوم چې په جرمنی کې 13 ورځې په حق رسیدلې او د پانی دنیا نه رخصت شوې ده. په خبر کې درار ور باندې د ایلیټ فورس ایسای قتل کړی شوی ملزمان په تیښته کې کامیاب شوی دی. ایسای غنی سبحان کور ته روانو وسله په لاس موټر سایکل سورو پرې ډزې وکړې چې لکه بلې د ایلیټ فورس اهلکار په حق رسېدلې. سوات کې نامعلومه کسانو لخوا د کور دننه ډزې شوي. د پولیس مطابق ډزو له وجې مور او لور په موقع په حق رسېدلي. دواړه په حق رسېدلي هسپتال ته منتقل کېدو نه وروستو خپلو وارثانو ته حواله شوي دي. دا پیښه په سوات مټه کې رامخته شوي. کوز دیر ته مرګ راشي چوکې په یو هوټل کې اور لګېدلې. اور لګېدو په نتیجه کې ټول هوټل سوځېدلې. اور لګېدو له وجې څلور کسان هم سوځېدلي دي. د ریسکیو ټیمونو څلور واړه جوبل شوي کسان د تیمرګړې هسپتال ته منتقل کړي دي. کتونکو اورېدونکو په ضلع باجوړ کې هم ډېر د خیر ښېګڼې تنظیمونه کار کوي چې د سیمې د غربا یتیمانو مازورانو او کونډو سره مرستې کوي. په دغه سلسله کې د مامون سیمې یو پلاهي تنظیم تېره ورځ د خپلې سیمې غریبانانو ته ډېرې مرستې ورکړې دي. په دا حقله رپورټ به هم د خبرونو ایسوي. ملک کې کورونا له وجې حکومت په عوامو د احتیاطي تدابیرو غږ کړی. د ملک د نورو شعبو په شان په سکولونو کې هم د سوپیز عملي کول لازمي ګرځولی شوي. دغه شان د ضلع باجوړ د جینکو او هلکانو سکولونو کې هم د سوپیز عملي کولو هدایات ورکړی شوي دي. په دا حقله رپورټ به هم د خبرونو ایسوي. دا شمال لیډو قدرمند اوردونکو او کتونکو داو د خبرونو سر ټکی د خبرونو تفصیل خدای وړي د مینه وروستو. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422233 یعنې 09422224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. که تاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه او ردلو قتل غواړی نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 98.6 اف ایم اوریدلی شئ. د مین وروستو یو ځل بیا هرکلی. اوس د خبرونو تفصیل. وزیر خارجه شاه محمود قریشی ویلی چې عرب امارات با چرې هم د بھارت په اشاره د پاکستان سره تعلقات خراب نکړي. هغه زیاته کړې چې بھارت عرب امارات سره تعلقات لري خو بل طرف ته پاکستان ته هم په عرب ملکونو کې خصوصي حیثیت حاصل دی. پاکستان د پاره امارات ویزو باندې پابندي متعلق شاه محمود قریشی ویلی چې دا ارضی پابندي ده. کورونا صورتحال کې بهترین وروستو به د ویزو په اجرا شروع وشي. د نن لیگ شاهد حقان عباسی ویلی چې د ناانصافۍ دور ډیر وخت د پاره نشي چلیدی. شاهد حقان عباسی ویلی چې حکومتي وزیران په ټی وی راځي او قوم ته دروغ وایي. چا چې ریلوې وزارت هم نشو چلولی هغه وزیر داخله جوړ کړی شو. څوک چې الیکشن کې داندلی کوي موږ به د هغوی لار نیسو. دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان یو غونډې ته خپل خطاب کې ویلي چې ټول صوبه زما حلقه ده.
ځکه چې زه د ټولې صوبې وزیر اعلی یم. وزیر اعلی ویل چې عوامي مسلې حل کول د حکومت پرز دي. هغه زیاته کړې چې د عوامو ټولې مسلې به په ترجیحي بنیادونو حل کولی شي. دا خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان پېښور کې د مردان یو وفد سره ملاقات دوران ویلي چې عوامو ته سهولیات ورکول د حکومت ذمواري ده. د عوامو ټولې مسلې به فوري حل کول کېږي. هغه زیاته کړې چې د ضلع مردان درې غټ هسپتالونه د اپګرېډ کولو دپاره یو نیمه ربع روپۍ ایښودی شوي دي. د علاقه پرش نه ساول ډېر او بابوزۍ نه بارات خیر پورې د سړکونو جوړولو منظوري هم ورکړی شوي. وزیر اعلی د مردان پیکې حلقه 48 وفد سره د خبرو دوران ویلي چې د تحریک انصاف حکومت به د مردان په شمول د ټولې صوبې د عوامو خدمت کوي. وزیر اعلی زیاته کړې چې صوبایي حکومت به د ترقۍ د ټولې عوامي مسلې په هنګامي بنیادونو حل کوي، ځکه چې عوامو ته ترقي ورکول زموږ د حکومت میشن دی. وزیر اعلی زیاته کړې چې زه د ټولې صوبې وزیر اعلی یم. د ټولو عوامو خدمت کول زما په اولین ترجیحاتو کې شامل دي. ملک کورونا وبایي شکل اختیار کړی چې له وجې د روزانه په بنیاد په سوونو خلق خپل ژوند دلاسه ورکوي. د تیرو څلیرشتو ګنټو دوران کورونا وایرس نه 25 کسان په حق رسیدلی دي، چې ورسره ملکي د ټوټل مرګونو شمېره 9392 ته ورسېده. د نېشنل کمانډ اینډ آپریشن سینټر مطابق ملکي د کورونا نور 1292 تازه کیسونه رپورټ شوي دي. تیر ورځ ملکي د 1,22 کورونا ټیسټونه شوي دي. د کورونا مثبت راتلو شره 15% ته رسېدلې ده. حکومت په عوامو د احتیاط کولو غږ کړی، ځکه چې احتیاط ژوند او بې احتیاطي مرګ ته دعوت ورکول دي. د نن لیک سینیټر کلسوم پروین په حق رسېدلې. کلسوم پروین د 1300 ورځو راسې د کورونا پرنز اخته شوې وه. د کلسوم پروین په مړینه د سینټ چیرمین او ډیپټي چیرمین سینټ د مرحومې د ماپیرت لپاره دعاګانې وغوښتې، او د سینیټر کلسوم پروین په غم ځپلې کورنۍ سره یې د مرحومې په مړینه د غم رازۍ اظهار کړی او د هغې د خدمات یې ستایلې دي. صادق سنجرانی ویلي چې مرحومې د بلوچستان د پاسمندګۍ لپاره بهترینه نمایندګي کړې وه. هغه زیاته کړې چې یوانی بالا د یو ښه رکن نه محروم شو. د مرحومې تعلق د زوبا بلوچستان سره و. هغه د نوم لیک په ټیکټ سینیټر جوړه شوې وه. د کلسوم په مړینه صدر مملکت ډاکټر عارف الوی، وزیر خارجه شاه محمود قریشی، راجا ظفر الحق او نورو سیاسي مشرانو د غم رازۍ څرګندونه کړې ده او د هغې خدمات یې ستایلې دي. کورونا کیسونو کې اضافې له کبله سعودي عرب فضايي آپریشن یو هفته دپاره معطل کړی. عرب میډیا مطابق مملکت السعود د ټول بین الاقوامي پروازونه ځنډولي دي. پابندۍ نه وروسته پاکستان انټرنیشنل ایئرلاین سعودي عرب دپاره خپل ټول پروازونه کینسل کړي. پی آی ایس سعودي عرب ته تلونکي مسافرو ته هدایات جاری کړي چې دوی د کال سینټر ته ټلیفون وکړي، فلایټس متعلق دې معلومات ترلاسه کړي. دا خیبر پښتونخوا په شمول ټول ملک کې اهم منصوبو ترسره کولو دپاره د امریکې امداد. په دغه اهم منصوبو کې د کورم تنګي ډیم، توربیلا ډیم او د قبایلي علاقو طریقتي منصوبې شامل دي. دا خیبر پښتونخوا په شمول ټول ملک کې د اهم منصوبو ترسره کولو دپاره د امریکې حکومت د کیری لوګر بل د سوري لاندې امدادي پانډز جاری کړی دی. حکومت د امدادي رقم جاري کېدو سره د ترقیاتي منصوبو تعداد کې هم اضافه کړې ده او د ترقیاتي منصوبو تعداد یې 40 ته رسولې، چې تر مخه یې د کورم تنګي ډیم دپاره 43 کروڑه، توربیلا ډیم مرمت دپاره 90 کروڑه، 93 لاکه د خیبر پښتونخوا قبایلي علاقو د ترقۍ دپاره 15 کروڑه روپۍ. دغه امدادي رقم نه به منګله ډیم دپاره 4 ارب روپۍ، ګوملزام ډیم دپاره 40 کروڑه روپۍ، قبایلي ضلعو کې د تعلیمي ترقۍ دپاره 13 کروڑه 1.5 لاکه روپۍ پنډ جاري کېدونکی دی. د دې نه علاوه د خیبر پښتونخوا او قبایلي سیمو د نور ترقیاتي کارونو دپاره هم امدادي پنډونه جاري کېدونکي دي. د دغه امدادي رقم منظوري د امریکې حکومت د کیری لوګر بل د سوري لاندې ورکړې ده. کورونا کیسونو کې اضافې له کبله حکومت په ټولو دینی مدرسو کې د تعلیمي سلسله بندولو احکامات جاري کړي.
د نېشنل کمانډ ان اپریشن سنټر مطابق مدرسو کې به کرونا 20 لګبلا په ارزی توګه د درس او تدریس سلسله معطل وی حکومت نوټیفیکیشن جاری کړي نوټیفیکیشن کې ویل شي چې علماء کرام او مدرسین دی حکومت سره تعاون وکړي برطانیہ کې په یو ورځ د کورونا شپږ ډیر زر کې سونه رپورت شوې دي برطانیہ کې په ګڼ شمېر کې وګړي د کورونا پر ورځ اخته شوي هلخو لندن پرېښو د ریلوے سټېشنونو کې د مسافرو رش جوړ شوی دی وزیر صحت لندن پرېښودونکو غیر ذمه دارانه وګړي ګرځولي دي د برطانیہ وګړو لندن کې د کورونا اضافې له کبله لندن پرېښو دی او محفوظ مقامات ته د منتقل کېدو اراده کړې چې له وجې د ریلوے سټېشنونو او بس اډو کې ډېر رش په نظر راځي کراچۍ بهادر آباد کې د دریو میاشتو تښتول شوي ماشومه د کورنګۍ علاقې نه ترلاسه شوې ده ماشومه تښتونکې زنانه ګرفتار شوې د دریو میاشتو ماشومه یو میاشت وړاندې اغوا کړی شوې وه کراچۍ پولیس د ملزمې خلاف قانوني کاروایي شروع کړې ده د پیښې په هکله یې ته نور تحقیقات جاری ساتلي افغانستان کابل کې ممبر اسمبلی په گاڑی حمله شوی د حمله په نتیجه کې نه کسان په حق رسیدلی دي او ګڼ شمېر جوبل شوی د افغانستان دارالحکومت کابل کې د ممبر اسمبلی حاجی خان محمد وردک په گاڑی د حمله په نتیجه کې نه کسان مړو او یو شمېر جوبل شوی دي د افغان میډیا مطابق حاجی خان محمد وردک په حمله کې په خپلا بچ شوی دی بم دماکا د کابل په پیس 5 کې شوی ده د دې نه علاوه جلال آباد افغانستان کې هم د افغان پولیس په گاډو حمله شوی پېښور سیټي ټاون کې اور لګېدلې نتیجه کې شپږ کسان سوځېدو له کبله سخت جوبل شوي دي جوبل کسانو کې ماشومان هم شامل دي امدادي ټیمونو زخمیان هسپتال ته منتقل کړي دي سیټي ټاون کې ګیس سلینډر دماکې له کبله اور لګېدلې و د پېښور علاقه حاجی کیم سیټي ټاون کې ګیس سلینډر دماکې په نتیجه کې د یو کور شپږ کسان سوځېدلي په دا زخمیانو کې ماشومان هم شامل دي په زخمیانو کې د دریو حالت نازک ښودلی شوی دی ریسکیو ټیمونو جوبل کسان هسپتال ته منتقل کړي دي د بیت الله دروازه ډیزاین کوونکی انجینیر منیر الجندی په حق رسیدلی دی د حق رسیدلی تعلق د شام سره و کوم چې په جرمنی کې تیر ورځ په حق رسیدلی او د پانی دنیا نه رخصت شوی دی د بیت الله دروازه ډیزاین کوونکی انجینیر د سعودي عرب باچا شاه خالد په حکم د بیت الله د سرو زرو نه جوړه شوې دروازه ډیزاین کړې وه د بیت الله شریف دروازه د مکه المکرمه یو زرګر شیخ محمود بن بدر په کارخانه کې تیاره شوې وه د بیت الله شریف دروازه په 1398 هجري کې تیاره شوې وه په کومه دروازه چې 280 کیلوګرامه خالص سونه لګېدلې د بیت الله شریف د دروازې ډیزاین کوونکی انجینیر منیر الجندی په جرمنی کې په حق رسیدلې د چا تعلق چې د شام سره و پېښور درر ور باندې د ایلیټ فورس ایسای قتل کړی شوی ملزمان په تیښته کې کامیاب شوي دي ایسای غنی صوب خان کور ته روان و وسله په لاس موټرسایکل چلوونکي پرې ډزې وکړې چې له کبله د ایلیټ فورس اهلکار په حق رسیدلې د پېښور بانا ماڼۍ پولیس تانې په حدود کې په درر ور باندې دوه موټرسایکل سوارو په ایسای غنی سبحان ډزې کړې د نامعلومه کسانو ډز له کبله ایسای په حق رسېدلی دی مرحوم تېره شپه د ماسوتن مانځه ادا کول نه وروستو کور ته روان و چې د غمجنې پېښې ښکار شو پولیس نه پرې د پېښې ځای ته رسېدلې پولیس د پېښې د ځای نه ثبوتونه راجمع کړي او پولیس تفشیش شروع کړی دی په حق رسېدلې پولیس ایسای غنی سبحان د تاڼه مطرب په ایف آی آر یونټ کې ډیوټي ترسره کوله او کور ته په چوټۍ راغلی و د کور سره نږدې د نامعلومو کسانو لخوا د ډزو ښکار شو پولیس د نامعلومو کسانو خلاف مقدمه درج کړي سوات کې نامعلومو کسانو د کور دننه ډزې کړي د پولیس مطابق ډزو له وجې مور او لور په موقع په حق رسېدلی دي دواړه په حق رسېدلي هسپتال ته منتقل کېدو نه وروستو خپلو وارثانو ته حواله شوي دي
دا پیخ پسوات مطکی را مخیط شوی چی لکبلی دن مالوک مکسانو دزو پا نتیجه که مور او لور پا حق رسیدلی دی. پولیس لخوا تفشیش جاری دی. دا مطی دا زیو سیدون کو وینا چی دا حق رسیدلو دا خپل زوم سرا درشتی پا مملا کشالا را روانوا کم چی لگی ورزی اولان دی دا سعودی عرب نا پاکستان تا را غلیو. کوز دیر تی مرگر شهید چوکی پیو هوٹل کی اور لگی دلی اور لگی دو پا نتیجه کی هوٹل سوزی دلی اور لگی دو لواجی سلور کسان هم سوزی دلی دی در اسکیو ٹیمونو سلور وارا جوپل کسان دتی مرگر ہسپتال تا منتقل کردی دی او پا هوٹل کی لگی دلی اور یہ قابو کردی دی. دا شمال لیڈو قدر مند آوردون کو کتون کو خبرون بجاری بھی خوی وردما. شمال ریڈیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات درکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433 یعنی 0942222433. استاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حوالی سره به مونږ ته خپل رای په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 FM. بچه گاله غاله تکا امبولنس واواندی بیماران پکی دی اسپتال تولی. شاب باش بچه. بچه کلا چه هم من ده امبولنس آواز واورو نو لازم ده چه ده سڑک نغاله تشو که دیشی بچه ها زمون ده کار ده او انسان جون بچ کی. د شمال ریډیو د اولیسی خدماتو څنګه لاره اوریدو. د خپل مورنۍ ژبې د لارې چینی ژبه زده کړئ. د شمال ریډیو نه د هفتی پشپا 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شاه خالد سره. اٹھو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو کاخے عمرہ کی در دیوار ہلا دو معاشرتی اور تعلیمی آگاہی کی آواز شمال ریڈیو کی نشریات قومی و علاقائی ترقی کے لیے کوشاں شمال ریڈیو کی نشریات سنیے اور اپنی آراہ سے آگاہ کیجیے. ترقی اور خوشحالی کی آواز شمال ریڈیو کی آواز شمال ریڈیو 98.6 FM. السلام علیکم زیم وحید خان او تاسو اورید خپل خوخی ریډیو شمال ریډیو. ګرانو مینوالو شمال ریډیو راوړي تاسو د پاره پروگرام لټون د جمعې ورځې
ماسخوتن اته بجی او لس منټه باندې په روانو چارو رسم او رواج تاریخ پښتو ادب کلتور او تاریخي ځایونو د پښتون اولس د سپیشلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې لټون پروګرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبر وساتي د پرم نه خوشاله مینه رورولي او پښتونوالي نه ډکی معاشره جوړولو لپاره خپل اولس بیدار کړئ زمونږ आवाज ستاسو आवाज